بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربان دي يا ايها النبي اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العده واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کله چې تاسو خزل طلاق ورکوي نو هغه لا داوی د عدت د پاره طلاق ورکوي او د عدت د مودې ټیک ټیک شمار کوي او د الله نه یریږي چې تاسو رب دی د عدت په موده کې متاسو هغه د خپل کورونه وباسي او نه دی هغه په خپل اوزی ما سیوا د دینا جهوی د بدی یو کار پخکاره وکړي دا د الله مقرر کړی شوی حدونه دي او څوک چې د الله د حدونو نه واوړې دو نو هغه پخپل پخپل ځان ظلم وکړو تا ته پته نه لګي کې دې شي چې د دین ورستو الله دا زړه لګي دو څه شکل را پیدا کړي فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا بیا چې کله د هغوی د عدت موده ختمېدو ته ورسي نو یا خو هغوی په ښه طریقه سره په خپله نکاح کې بندي وساتئ یا په ښه طریقه د هغوی نه جدا شئ او دوه کسان داسې ګواهان ونیسئ چې هغوی په تاسو کې د عدل خاوندان وي او ای ګواهانو ګواهی ټیک ټیک دپاره د الله کوئ دا خبر دی چې تاسو ته د دې نصیحت کیږي خاص طور هر هغه چاته چې هغه په الله او په ورځ د آخرت ایمان لري څوک چې د الله نه یریږي الله به د هغه دپاره د مشکلاتو نه د وتلو لار پیدا کړي او هغه له به د داسې لارې نه رزق ورکړي چې هغه به د هغه په ګمان کې هم نه راځي څوک چې په الله بروسه وکړي نو د هغه دپاره هغه کافی دی بېشکه الله خپل کار په هر حال کې سرته رسوي الله د هر سیز دپاره یو اندازه مقرر کړی دا واللائی یئسن من المحیض من نسائکم ان ارتبتم فعدتهن ثلاثة اشهر واللائی لم يحض وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَن يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا او ستاسو په خزو کې چې کمی خزي د هیز نه ناامیده شوی وي داوی په معاملې کې کچري تاسو ته سو شک وي نو تاسو ته دی معلومه وي چې داوی عدت درې میاشتې دی او هم دا حکم دا غوی دے چا غوی تلا حیز نوی را غلے او دا حاملو خزو دا عدت حد دا دے چا دا غوی بچے ہوشی سوک چی دا اللہ نا یریگی اللہ دا غو پکار کی آسانتیا پیدا کوی ذالک امر اللہ انزلہ الیکم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له
اجرا داد الله حکم دے چتا ستئی نازل کڑے دے سوکچی د اللہ نہ یرا اوکڑی اللہ وا داو گناہونا داغونا اورے جوی او لوی اجر باور لور کری اسکنوهن من حیث سکنتم من وجدکم ولا تضاروهن لتضیقوا علیهن وَإِن كُنَّ أُولَاتِ حَمْلٍ فَأَنْفِقُوا عَلَيْهِنَّ حَتَّى يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ فَإِنْ أَرْضَعْنَ لَكُمْ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ وَأْتَمِرُوا بَيْنَكُمْ بِمَعْرُوفٍ وَإِن تَعَاسَرْتُمْ فَسَتُرْضِعُ لَهُ أُخْرَى طلاق شوی خزی د عدت په زمانه کې په هغه ځای کې ساتای په کم ځای کې چې تاسو اوسه گئے ستاسو د خپل وس مطابق هر څنګه ځای چې وی او د تنگولو د پاره هغوی لا تکلیف مور کوي او کچری هغوی حاملی وی نو په هغوی باندې د هغه وخت پوری خرچ کوي چې تر سوی اولاد نوی پیدا شوی بیا کچری هغوی ستاسو د پاره بچی لپای ورکړل نو هغوی لا خپل اجرت ورکړی او د اجرت معاملہ په خپل منځ کې په مشوره سره په ښه طریقه فیصله کړی او کچری تاسو د اجرت په فیصله کولو کې یو بل تنگ کړو نو بچی لبا یو بل ښځه پای ورکوي لینفق ذو سعت من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا مالدار سړی دی د خپل مالدارۍ مطابق نفقه ورکړي او چاله چې رزق کم ورکړې شوی وي هغه دی داغه مال نه خرچ وکړي کم چې الله غله ورکړې دی الله چې چاله سو ورکړې دی داغه نه زیات بوج په هغه نه اچوي لری نه ده چې د تنگسیان وروستو الله فراختیا هم ورکړي وکأین من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا سمر کلیدی چهوی دخبل رب او داغو در رسولانو دهو کمنا مخواڑو نمون داغوی سرا سخت حساب اکلو او سخت سزا مو ورکړه فذاقت وبال امرها وكان عاقبه امرها خسرا هغوی د خپل عمل مزه وسکلا او داغوی انجام ټول د نقصان دی اعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا اولي الالباب الذين امنوا قد انزل الله اليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم ايات الله مبينات ليخرج الذين امنوا وعملوا الصالحات من الظلمات الى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا پا آخرت کی اللہ داغوی دپارا سخت عذاب تیار کرے دے نو دا اللہ نا اویرے گئے اے دا عقل خاوندانو چی ایمان مراوڑے دے اللہ تاسو تا یو نصیحت را لے گلے دے یو داسی رسول چی تاسو تا دا اللہ واضح آیاتو نا اوروی دا پارا دا دے چی مومنان او نیک عمل خلق دا تیارو نا رڑا تا راو باسی سوک چی پا اللہ ایمان راوڑی او نیک عمل اکڑی اللہ با
هغه داسې جنتونو ته داخل کړي چې لاندې به ترې نهرونه بهیږي دا خلک به په هغې کې همیشه همیشه اوسیږي الله د داسې سړي دپاره بهترین رزق ساتلی دی الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما الله غزاد دے چی وہ اسمانوں نے جوڑ کرل او داغے پشان دزمہ کی دقی سمنہم پدے ٹولو کی حکم نازلی گی دا خبر تاستا په دې وجه خودلې کیږي چې تاسو ته معلومه شي چې الله په هر سیز باندې قدرت لري او د الله علم په هر سیز باندې خور دی